مونږ ډېر عاجز یو، خطاکار او ګناهګار یو. دا ناستا دا ویل د ذکر اسکار او د نعتخوانۍ په دې مجلس کې دا ناستا د رب ذوالجلال زمونږ د ګناهونو د پاره عظیمه کفاره وګرځي. امین پی وایي. یو څو خبرې ستاسو ذهن کې اچوما، خلقون ته کې توجه ما خبرو ته ساته. ډېرې مزلې مو کړې دي، خپل کورونه مو پریښي دي، روزګارونه مو پریښي دي، او په دې مجلس کې دلته مونږ ناس یو. خو زبردسته نعتخواني وشوه، ذکر هم پکې وشو. او خوش قسمت هغه خلکو چې و ذکر کولو مو ناتم ویلو ځان سره، هغه هم خوش قسمت خلک دي چې ناس دي سوي نه، خو بیا هم د الله په دې کور کې او د ذاکرینو په دې مجلس کې ناس دي. رب ذوالجلال دې زمونږ ستاسو دغه ناس ته خپل در کې قبول او منظور کړي. د ورس په سلسله کې راجمع شوي یو. دا کم خلک چې د دې ځای سره وابسته دي، نو دی دا خبره یاد ساته. دلته زمونږ په دې ځای کې 3 ورسونه کیږي. یو پکې د میلاد شریف محفل کیږي، یو ورس زمونږه د باباجی صاحب د مشر صاحب ورس کیږي، د خواجه قاسم رحمت الله علیه مولوی داغي ورس کیږي، هغه په اکتوبر کې کیږي. دویم ورس هغه په مای کې کیږي، د نذیر احمد باباجی صاحب په یاد باندې دا پروګرام کیږي. او دریم ورس زمونږ د باباجی صاحب چې برسی ورته وایو ورس کیږي، هغه په مارچ کې کیږي. یو په اکتوبر کې د مشر باباجی صاحب، دویم په مای کې د نذیر احمد باباجی صاحب، دریم مونږ د خپل باباجی صاحب سالانه ورس کوو په 5 مارچ باندې. فکس تاریخ دی 5 مارچ دار اور هر روز راتلا بس په 5 مارچ باندې سالانه برسی او سالانه ورس د مونږ د باباجی صاحب کی. یو د میلاد شریف مجلس کیږي پر ربیع الاول کې. کم خلک چې دلته وابسته دي ذهنونو کې دا خبره کې ده چې تاسو په خپل ذهنو کې کدا 3 مجلسونه نشئ کولی، یو د میلاد شریف د نبی علیہ السلام په نوم باندې یو مجلس کوي، د میلاد شریف په نوم باندې یو مجلس کوي. مجلس کې بس کوي چې په خپل علاقو کې، خپل کورونو کې، بیٹکونو کې، حجرو کې، جمعاتونو کې مجلس کوي. اب د میلاد شریف په نوم باندې مجلس وی، د کونینو د سردار د امام الانبیاء تذکره به پکې کوي، ذکر اسکار به پکې د رب ذوالجلال کوي، او چې څومره وسم کیږي خیرات او صدقه کوي. بیا چې څومره ستاسو مشران دي، استادان دي، چمګاوند دي، رشتہ دار دي، هغې دپاره پکې د خیر او د برکت دعاګانې کوي. دا یو مجلس به کوي. هر یو کس، هر مومن مسلمان چې دی حضور مبارک چې دنیا ته راتلو مې ځان سره د امتی تذکره کوله چې رب امتی مې بخشش ورته نصیب کا. د کونینو سردار چې د معراج په شپه تلو، په لامکان کې هم د حضور مبارک په زبان باندې یو ترانه وه چې رب هب لی امتی، رب امت مال راکې، زما امت ته بخشش نصیب کې. په ځنکدن کې چې کله د دنیا نه روح پرواز کولو، بیا هم د کونینو سردار فرمایي رب هب لی امتی، رب زما امت مال راکې، بخشش ورته نصیب کې. هر ساعت کې امام الانبیاء مونږ او تاسو د رب په دربار کې د مغفرت په چوکاټ کې یاد کړیو. یاره مونږ او تاسو له پکار نه دي چې کم از کم کال کې خداغه په نوم باندې یو مجلس جوړو او د خپل ګناونو د بخشش یو وظیفه ذریعہ ګرځو. علما فرمای چې څوک په خپل کور کې، خپل بیٹک کې، خپل اجره کې، خپل د محلې په جماعت کې یو پیره پکال کې د میلاد شریف په نوم باندې یو مجلس جوړ کی، یاد ساته. علماء کرام فرمای د دې مجلس برکت دا دی
چې رب ذوالجلال به د پوره یو کال دپاره دغه کورنۍ او دغه خلک د تمام مصیبتونو آفتونو نه به خپل زمان کې ساتي. دا د داسې مجالسو برکات دي. هر چا ته پکار دي چې کال کې صرف یو پیره هغه د خپل پلار د واقعات ساتي، نیکه د واقعات ساتي، پیر او مرشد استاد د واقعات ساتي، خپل مشران د واقعات ساتي. خو کم از کم چې هر یو مومن مسلمان په خپل باندې خپل مسجد کې، خپل اجره کې، خپل بیٹک کې او خپل کور کې د میلاد شریف محافل کوي. زما غونته د علم او د عرفان یو کمزوري بنده تیر کال د میلاد شریف په ورځو کې چې دومره چلم د تقریر نه راځي پوی هم را سره نشته، خو د خپلو مشرانو او د اساتذو دعاګانې دي. 47 مجالسو کې ما په خپله باندې تقریر کړی. داسې خلک مو چې ځان له خپل لوی مجلسونه جوړ کړي صرف د کونینو سردار په یاد باندې. نو مونږ له تاسو لم دا یو پیغام دی، یو میسج دی چې د لرې لرې ځای نه راغلی یو چې دا مسله خو زده کړو چې یاره کال کې به مونږ یو پیره یو خیرات کوو او هغې ایصال ثواب به نبي علیه السلام ته وربخو او دعاګانې به خپل ځان ته او چم ګاونډ ته او رشته دارو ته وفات شوي خلکو ته به دعاګانې کې به یاد ساتو. رب ذوالجلال دې مونږ او تاسو ټول الله د دغه میلاد شریف د کولو توفیق را نصیب کړي. دویم نمبر یاد خبره یاد ساته، تیر پروګرام کې ما دا کړی وه، مونږ وایو زمونږ استانه کې دربار کې عرس مبارک دی. عرس مبارک دی مخصوص څو کسان دي چې دی د دې په تشریح باندې پوهیږي، ډېر خلک پې نه پوهیږي چې عرس څه شي. عرس دا شی دی دا چې کوم مجلس شروع دی دا عرس دی. څه پکې کېږي؟ د رب عظیم کلام تلاوت شي، نعتخوانی د نبی علیہ السلام وشي، ذکر اذکار وشي، بیا پکې مختصر غونډه تقریر وشي او بیا پکې د امت مسلمه د پاره د خیر دعاګانې وشي. دې ته عرس مبارک وي. او بیا مجالس پکې بعضې داسې وي چې نعتخوانی کوي او مومن مسلمان سره رب ذوالجلال په احسان کړي، پیسې ورکړي، نو پیسې په دغه نعتخوان باندې ولولي چې څوک راته د محبوب علیه السلام صفت کوي، صفت خوانی راته د محبوب علیه السلام کوي، نو مومنان مسلمانان د محبت او د جوش د وجې نه په دغه نعتخوان باندې پیسې ونولي. نو چا چې ذهن کې سینه خالی الذهن وي یا بعضې کس وي دا ولې اچوي پې څه ورکوي یاد ساته. امام بخاری رحمت الله علیه دا بخاری شریف چې لیکلی مولا علی کاری مرقات کی جلد اول کې 60 نمبر صفحه باندې 10 نمبر کرخه کې لیکي امام بخاری رحمت الله علیه یو خار تر داخل شو. هغه خلق امام بخاری په دې راتلو باندې دومره زیات خوشاله شو چې دا هغه شخصیت دی چې د رسول الله مبارک فرامین او ارشادات هغه امت مسلمه ته بیانوي. هلته لا بیان کړي نو هغه خار ته صرف را داخل شو، راننوتو، هغه خلکو یې داسې استقبال وکړو چې اشرفه او دنانین راوړو او د امام بخاری سے په سر باندې شیندل. مولا علی کاری دا واقعه او دا منظر را نقل کړي په مرقات کې. امام بخاری غونته کې یو عالم را ننوځي لید رسول الله مبارک حدیث مجلس ته نه دی بیان کړي، فرامین د محبوب علیه السلام نه دی بیان کړي، صرف یو واعظ، یو مبلغ، یو مقرر، یو مدرس د نبی علیہ السلام د حدیثو دی، هغه به بعد کې بیانوي. خو دغه محبین د امام بخاری راځي او امام بخاری باندې دراهم او دنانیر لولي. که چرته کې دا عمل ناروا وي په هغه دور کې د امام بخاری نه لوی عالم و هغه به پرې رد کړی و که نه. هغه ته پته وه چې دا محبین د نبی علیہ السلام در اصل دي، دا محبین د نبی علیہ السلام د حدیثو دي، دا محبین د نبی علیہ السلام د ارشاداتو د فرامینو اوریدونکي خلق دي، ځکه د دې زما سره محبت دی. یاره چې چا د خپل نبی سره محبت دی او څوک ورته د کونینو سردار صفات او کمالات په ښکلي انداز کې بیانوي،
نو چې مؤمن مسلمان وي خوب به پې نه لګي ښایسته به پې دغه منظر نه لګي نو دی پې هغه د امام بخاري غونته کې چې خلکو پې محبینو د امام بخاري پې هغه دراهم او دنانیر لسته نو دغه مؤمنان مسلمانان هم د محبت او د عشق د وجې نه د ولولې د وجې نه د یو جوش د وجې نه خپلې پیسې راوالي او دغه مداح ته دغه صفت خوان ته او نعت خوان په سر باندې ورشیندي دا یو درست او یو جایز عمل دی دریم نمبر ضروری خبره دا ده راغلیو دی مجلس ته نو چې څه خو پکې اوس زده کړو که نه په خبره باندې پوهېږې که نه راغلیو د لرې لرې ځایونو نه دې مجلس ته چې دلته مونږ یو مسله زده کړو دلته مونږ یو ټکی زده کړو څه به زده کړو بیا به خپل بچي به خپل کور کې راجمع کړو دا د مشرانو یو طریقه وه ماسخوتن به پلار کور ته راغې مشر به کور ته راغې خپل د کور زنانه او خپل بچی اولاد به راجمع کو او د پاکو خلکو تذکرې به ورته صحیح تذکرې کولې د کونانو د سردار بهادری به بیانوله حسن و جمال به بیانولو د دین چې کم پوهانو علماو د هغې تذکرې به ورته کولې هغه شی ورځ تر ورځه ختمیږي خو مونږ به نه ختمو ختمیږي څنګه چا به چې داسې پیغام ورکولو چې خپل کشرانو ته دینی ماحول ورخایې خپل مشران د پاکو خلکو سره وابسته کې هغه مشران ورځ تر ورځه په تلو کې دي تیر ورسونو کې مونږ سره خادم محمد اسلام صاحب د لاور هغه موجودو زمونږ د باباجي صاحب خلیفه ډېره موده خدمتونه کړي 13 هفته کې د دنیا نه روح پرواز وکړو رب ذوالجلال دې کامل بخشش نصیب کړي باری تعالی دې درجات بلند او بالا کړي یاره تاسو نه تپوس کوم دا خوش قسمت خلک دي که نه دي داسې خلک وي چې هغې به اسلام اجي صاحب څه پېژني چې دا څوک دی خو چې تعلق یې د پاکو خلکو سره دی نن دلته په دې پاک مجلس کې د هغه هم تذکره کېږي یاره که چېرته دې دلته صرف تنې تنها راتلو خپل بچي نه راوسته نن یې بچي هم دلته راغلي د لاهور نه نو که هغه دلته کې بچي نه راوستو بچو ته به یې څه پته وه چې دا څوک دي دې چېرته ځي راځي نه هغه چې د پاکو خلکو سره تعلق دی پاک مجلس کې یو نسبت دی بچو ته پته هم نشته دلته په دربار کې او په مدرسه کې د هغه دپاره د قرآن ختمونه کېږي د هغه دپاره دعاګانې کېږي په داسې مجالسو کې که بچي نوم راغلی نو چې د باباجي صاحب سره نسبت دی نو چې د امت مسلمه دپاره د خیر او د برکت او د بخشش دعاګانې په داسې مجلسونو کې کېږي نو په خصوصیت سره به دغه خلکو ته کېږي څومره چې د باباجي صاحب سره وابسته خلکو او د رب ذکرونه کول خلفاء او رب ذوالجلال دې د ټولو کامل بخشش نصیب او رب چې څومره خلک هم دې مجلس ته راغلي رب ذوالجلال دې تمام مشکلات ورته آسان کړي نو چې داسې مجلسونو ته راځو خپل دوستان هم راولئ او رشتہ دار هم راولئ خپل ملګري هم راولئ خپل بچي هم راولئ که بچي مو رانوسته تاسو ته پته ده داسې دور راغلی دی زه به پټکې په سر کم سپینې جامې به واچوم لوی لوی ویښته به پرېږدم او ښه ږیره به اوږده پرېږدم زه به هم کښېنم مسلې به بیانوم بل ملا به هم کښېني مسلې به بیانوي ته خو به د دنیا نه لړ شي تا خو بس چېرته تعلق جوړ کړی د الله ذکر عبادت دې کولو ته خو د دنیا نه لړې خو دا بچی چې د داسې پرېښی و چې چا سره دې اشنا کړی نه دې به څه کوي زمونږ د علما په دې واز او نصیحت کې یو تذکره را نقل کړي د دې ماحول مطابق و یو کس له تشې امتیازې ورغې زما په خبره پوهېږې و یو کس له تشې امتیازې ورغې وی هغه راغو قبلې ته یې مخ کو و یو ملا پرې راغو ورته وایي داسې کې قبلې ته مخ کې نه خو بېادبي ده نو هغه په دې طرف مخ کو اخوا نه پې څوک بل یو کس را روانو وی څه کوې دې طرف ته امتیازې کوم وي تا خو قبلې ته شا کا نو هغه دې خوا مخ کو بل پرې راغوي دا ته څه کوې دې خوا خو زړه قبله ده نو چې دې خوا یې مخ کو نو دې ته دې شا کا نو یو کې هم چا نه پرېښوي هغه ودرېدو په ولاړه ګیر چاپېر امتیازې شروع کړي نو دا مولیان دې ګوره بیا نه پرېږدي یو به د لخړ پټکي والي بل به شین والي بل به سپین والي بل به لونګې په سر کړي یو به هم قرآن کولو کړي بل به هم کولو کړي ټول به لګي خو ټول د خپلې خېټې نه لګي نو بچي چې دي په دې باندې مونږ ته رحم پکار دی
د دې اول تربیت پکار دی روز د قیامت با اول د پلار نه د بچی په حق له تپوس کیږي تعالی چې رب اولاد درکړي تای تربیت څنګه وکړو چرته دی بوتلیو دا ډومبې تپوس به د پلار نه کیږي استاد له چې شاګرد راغو شاګرد ته سو نه خودو نو روز د قیامت ته یاد ساتي دغه استاد نه با رب د دې خبره تپوس کوي چې دا بچی تا ته پلار راوستیو دا خو یو امانتو تا پکې څومره خیانت کړي ته خو ټول ورځ ځان سره ګرځې ته خو په سبق نه وې د دنه بدا تپوس کیږي حکم مرید چې د پیر صاحب نبیاتو کو او د ترقی نه کیږي د غداری کې په خپل لند کې نو دام یاد ساته د دې مرید نه بم تپوس کیږي خو د پیر صاحب نه بم تپوس کیږي چې تا د مرید څنګه تربیت کړو د شریعت چوکاټ کې څومره برابر کړو د تصوف او د اولیاء او د معمولاتو نه څومره خبر کړو نو کم خلق چې په خپل راضي خو بچی نه راولي دا د پلارانو کمزوري ده کم مشران چې راضي داسې مجالس ہوتا چې د علماو بیانات اوري او په تربیت د تصوف خلقو کې کینی خودي کشران نه راولي دا اول غلطي ده بیا چې دا کم پیر او مرشد ته راضي کم استاد له راضي دویم نمبر غلطي ده چې د خپل کشر او ماتخت او مرید ته شاګرد ته د دې خبره درس ولې نه ورکړي چې ته په کم طرف روانه دا خو دور فتن د قرب قیامت ته سفیان ثوری سے وای ما ته دعا وکې چې زما اخره خاتمه بل ایمان شي هغه وخت کې 300 کال وړاندې سفیان ثوری سے وای مریدان او شاګردان ته تاسو کې وې د دې خبرو څه مطلب ته موږ خپل قران او حدیث درس کې درس تصوف راکې ته مونږ ته چې دعا راتاو کا چې رب می اخره خاتمه بل ایمان کی نو ما وخت یو خبره کړې و چې ګناګار د پاره بخشش او بخنه شته خو ګوره غدار د پاره بخشش او مغفرت نشته هر څومره چې یو کس ګناګار شو یو نه یو ورځ دی به جنت ته ځي خو چې مؤمن مسلمان وي سفیان ثوری سے وایي دعا راتاو کې چې اخره خاتمه می بل ایمان شي که ګناونه می د غرونو مرشي بیا می څه پروا نشته هغه وخت کې غسر د دې خبره غمو چې اخره زمانہ ده نو دا غینه په دې خو قسمه فتنه نبی علیہ السلام فرمای قرب قیامت کې با مستدرک حاکم کې روایت موجود د شپږم جلد کې وای چې قرب قیامت چې قیامت را نږدې شي وای دا فتنه به دومره ډیر شي چې تسبیح د پتار کې چول او تار دی ولشلو داسې دی یو لچک ورکو دا دانی چې څنګه دڼي ونی لړ شي وای د اسمکه او د اسمان نه به دا فتنه دومره روزي ته ګوره څومره فتنه روزي کاروبار والا په خپل فتنه کې دی روزګار والا خپل فتنه کې دی که یو تصوف کې لند دی په خپل فتنو کې گیر دی علما د دنیا فتنه په دې کې دي هر طرف نه فتنه د رب ذوالجلال دی مونږ باندې خپل فضل او کرم وکړي نو خپل کشران خپل بچی د داسې مجالس سره آشنا کوي کله کله خپل هم زه خپل کشران او دوستان او مرګریم داسې مجالس له بوزه اوس یو خبره یاد ساته چې کله داسې مجلس تراشو نو بیا علما په یو ټاپک باندې خبره کوي زنن سره پدې باندې خبره کومه چې موږ د کوم پیغمبر امتیان یو د امام الانبیاء د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان یو رب ذوالجلال ورته ډېر لوی شان ورکړي نبی علیہ السلام د خپل امت د اعمالو نن با خبره دی په خبره پوهیږي نبی علیہ السلام د خپل امت اعمال مشاهده کوي ملاحظه کوي د خپل امت اعمال ته ګوري خپل دوستم پیژني او خپل دشمنم پیژني په خبره پوهیږي نبی علیہ السلام په خپل روزه کې دی د خپل امت اعمال مشاهده کوي خپل دوستانم پیژني خپل دشمنانم پیژني رب ذوالجلال قرآن عظیم الشان کې دویمه سپاره کې سورۃ بقره کې فرمایي وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا د کونینو سردار باره کې فرمایي وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا نبی علیہ السلام په تاسو باندې گواہی شهید وي شاهد وي د نبی علیہ السلام په حق ل باندې د شهید او د شاهد عقیده لرل دا فرض دی دا د قرآن نه ثابت دي چې زمونږ نبی علیہ السلام شاهد هم دی او گوام دی شهید هم دی او گوام دی شهید او گواه چاته وي دلته یو کس راغلی دی دلته راغلی دی او وی کته منظر یو کته چې ناتخوانی شو
تقریر واز نصیحت شو دا منظر را نکش کو دے لاړو مردان ته لاړو ال تخپل دوستانو ته تذکرہ کوي چې بیګا یو مجلسو هغه کې ناتخوانی وا هغه کې واز او نصیحتو بیا د امت د پاره پکې د خیر دعاګانې وشوي دی وې زه د دې خبرې گواہی کوم څنګه گواہی کوي دا مجلس په خپل سترګو کتلې دي کنه دي کتلې دي بل کسته هغه په پنجاب کې د خودل تنه دی راغلي خبر نه دی هغه چې وې زه دا مجلس ګورم ما تخکاری زی گواہی کوم بل د مردان کسته هغه دا مجلس په خپل ګوري او ناشته پکې دیم گواہی کوي د چا گواہی سیدا چې څوک په دې مجلس کې دی کنه دته شهید وي دته گواه وي د کونینو سردار بارکه امام الانبیاء بارکه رب ذوالجلال فرمای وی نبی علیہ السلام په پتا سو باندې روز د قیامت گواہی کوي زکه ورته شهید فرمای عبد الله ابن عمر رضی الله عنه فرمای ان الله قد رفع لی الدنيا رب ذوالجلال نبی علیہ السلام فرمای ان الله بیشک اللہ تعالی قد رفع لی الدنيا اس قد پہ داخل کو اس رب ذوالجلال مات دا دنیا روچتا کا دا سیرات روچتا کا فانا انظر الیها او زدی دنیا تا گورم انظرو صیغه د فعل مضارع دا د کونینو سردار فرمای فانا زچما انظرو اوسم گورم او مستقبل کې ورته گورم اوس مم چې زما امتیان سکی دام را تخکاری او رستو زمانہ کې چې زما امتیان کم عمل کې دام را تخکاری او بیا نبی علیہ السلام فرمای و الی ما هو کائن فیها الى یوم القیامه تر رز د قیامت پورې چې په دې دنیا کې سکیږي وای زه دې دنیا ته نبی علیہ السلام کو وای زه ګورم تر قیامت پورې چې په سپه کې کیږي نبی علیہ السلام وای اداره رب ذوالجلال روچته کړی دا او زه ورته ګورم او حضور مبارک مثال پیش کړي څنګه ورته ګورم کانما انظروا الى کفی هذا خپل لاس مبارک روچت کو دې تلی ته وکړه صحابہ کرام ته فرمائی اے زما صحابو دی دنیا ته زدا سے ګورم تر قیامت لکه څنګه چې د خپل لاس دی ورغوي مبارک ته ګورم دا سے دی دنیا ته ګورم ابو داود شریف کې حدیث موجود دی د کونینو سردار فرمائی زما یو امتی را پاسی د الله د کور نه د مسجد او د جماعت نه یو خسن راوالی هغه بار غورځي یره څومره معمولی غونته کې عمل دی په خبره خو پوهیږي کنه معمولی غونته کې عمل دی د جماعت نه خسن راوالی هغه بار غورځي د کونینو سردار فرمای وی دا عمل زما د امتی دام ماته پیش کی مهربان نبی ته غوږ کې دی څه فرمای وی زما امتی چې خامل کی وی زه د رب په دربار کې شکر او باسما د رب حمد ادا کما خو چې زما امتی په دنیا کې د شریعت خلاف کار وکړي وی دام را ته پیش د کونینو سردار فرمای وی زما امتی چې په دنیا کې وته پتم د چې زما د اعمال زما محبوب ملاحظه کوي زه چې د شپې سکوما زه چې د ورځې سکوما زه چې د مؤمن مسلمان سره کم کردار کوما کم انداز کې ملاویږم په تور تیاره کې چې سکوما کونینو سردار خو فرمای تر قیامت پورې زه د دنیا ته ګورم حضور مبارک څومره مهربان دی کونینو سردار فرمای وی زما امتی چې په دنیا کې د شریعت خلاف کارو کی وی زوا په قبر کې د دې امتی د پاره د رب په دربار کې د مغفرت دعاګانې غواړم سبحان الله دومره مهربان نبی دی او دویمه خبره می کړې وا چې حضور مبارک فرمای حضور مبارک خپل دوستانم پیجنی او خپل دشمنانم پیجنی په خبره خو پوهیږي کنه چې کله دشمنان را پیدا شي بیا د حضور مبارک خپل طرف نه انتخاب وی چې زه د چا انتخاب کو 1200 کال وړاندې نور الدین زنگی رحمت الله علیه یو شخصیت په مصر کې تیر شوی څوک ته نور الدین زنگی دا غنوم دی نور الدین زنگی دا د 0 کالو نه وړاندې دې تیر شوی دی د حضور مبارک 2 یا 3 صدې شوی چې دنیا نه پرده شوی په مصر کې پاتې کیږي نور الدین زنگی او په 1144 عیسوی کې دې پیدا شوی حضور مبارک
خوب کې د شپې نور الدین زنگی ته راغی ورته وی نور الدین زنگی په مصر کې څه کې مدینه منورې ته راځه په خبره خو پوهېږې که نه حضور مبارک خپل دوست هم پیژني خپل دشمن هم پیژني ورته وی نور الدین زنگی مصر کې څه کې مدینه منورې ته راشه دغلته څه کې نور الدین زنگی ډېر په عبادت کې راپاسېد تهجد مونځ یې وکړو چې مونځ یې وکړو ډېر پریشان دی واپس وده شو چې واپس وده شو دربار رسالت کې بیا شمه بله شوه او دیدار د کونینو سردار نصیب شو د کونینو سردار ورته فرمای نور الدین ته په مصر کې څه کې مدینه منورې ته راځه قربان سله راشمه دو کسان ورته وښوده څو کسان دو کسان ورته وښوده لویې لویې ګیرې پرېښې وې سپینې جامې اچولې وې تسبیح یې اړولې ورته وښوده چې دا دوه کسان دي دي ته وګوره نور الدین زنگی په مصر کې دی لکونو کروڑونو خلق مومنان مسلمانان په دنیا باندې آباد دي انتخاب په مصر کې د یو نور الدین شو سحر چې راپاسېدو نور الدین زنگی ځان سره 13 کسان 30 کسان مرګري کړ اسونو باندې سوار شو او مدینه منورې په طرف باندې روان شو 15 ورځې مزل وکړو خو ځان سره په لکونو تحایف راواغشته او تحفې راواغشته نور الدین زنگی روان دی مدینه منورې ته 15 ورځې مزل وکړو 15 دن مزل وکړو 14 ورځ سحر شو مدینه منورې د جانان وطن ته داخل شو چې داخل شو د حضور مبارک روزه ته لاړ خلکو کې خبره خوره شوه چې نور الدین زنگی چې یادېږي په مصر کې مدینه منورې ته د 13 کسانو شهسوارو سره پاسونو باندې سواری دی مدینه منورې ته را داخل شو 14 ورځ ده سحر وخت دی د حضور مبارک روزه ته لاړ سلام وکړو هلته کېناستو د سترګو نه اوښکې روانې دي چې په دې دومره لوی سرزمین باندې د کونینو سردار زما انتخاب وکړو حضور مبارک ورته په خوب کې طریقه ښودلې ده مدینه منوره کې خبر خور شو چې ټول راجمع شي د مصر نه نور الدین زنگی راغلی دی مدینه منورې د جانان د وطن خلکو له تحفې راوړي دي کتارونه ولګېده نور الدین زنگی مخکې ولاړ دی په اوچته ډبه باندې او دغه خادمان ولاړ دي هر چا له تحفې ورکوي دوی په اوچت ځای باندې ولاړ دی یو کس ته ګوري ټول خلک راغه تحفې تقسیم کې نور الدین زنگی وی حضور مبارک چې ما ته کم 2 کسان په نخښه کړیو دا خو ما دلته کې پیدا نه کړ خفه دی ډېر زیات خفه شو دا هغه ځای چې کم نامور خلکو مدینه منورې د هغې نه یې تپوس وکړو وی ټول خلک راورسېده وی ټول خلک راغل ټولو ته تحفې میلاو شوې وی ټولو ته تحفې میلاو شوې وی نور خلک نشته یو کس راغی 2 کسان شته قربان وی څوک دي وی هغه فلاني ځای کې پاتې کېږي ځان له یو کمره جوړه کړې ده او بس هغې کې د رب ذوالجلال ذکر کوي فکر کې اخته دي تسبیح اړوي او جانمازونه یې غوړولي دي او بس صرف د رب ذوالجلال ذکر کوي نور سم نه کوي نور الدین زنگی وی دیم راولی هغې چې راوسته د ایمان چې کومه جذبه وه هغه د نور الدین زنگی په زړه کې دننه یو ولولی وخوړه او ډېر زیات خوشحاله شو چې څنګه یې د لرې نه ولیده وی د کونینو سردار چې ما ته کوم بدبخته خلک ښودلي دي وي هغه مکه دي چې را روان دي زه چې د چا پسې د مصر نه راغلی ما هغه خو دغه خلک دي خواله چې راغه لوی لوی ګیرې پرېښي دي او ډېر ځان یې داسې کړی چې څنګه دا کلک مومن مسلمان او کلک شیخ وي دغه شانې ځان جوړ کړی دی ورته وایي تاسو ولې رانغئ وایي قربان بس موږ د دې خلکو سره څه کار نشته بس د رب سره زموږ یو رابطه ده او د رب ذکر کو او ډېرې نرمې او پستې خبرې کولې بس د خدای تعالی ذکر کو او پستې پستې قربان او جی جان سره خبرې شروع کړي وایي تاسو ولې نه راتلې وایي د خدای ذکر مو کولو وایي وخت را سره نشته چې د خلکو سره میلو شو نور الدین زنگی وی خطا سره خو وخت نشته خو زه خو راغلی ما سره خو ډېر وخت دی نو چې تاسو نه یوزګار نو مونږ بس تاسو ځای له درشو نور الدین زنگی لاړو د هغې هغه خلوت خانې ته چې ویې کتل تسبیح مبیزان دي جانمازونه پوزکیم پراته دي او بس د خدای عبادت کې مشغوله دي
نور الدین زنگی چې غیر چاپیرو خطو او قتل وی چې د کونینو سردار خو ماته دا دوه کسان په ګوته کړو بالکل امدادي خودل ته خدا ماحول بدل دی ماته خدا حرامیان بل شان خودلیو او دا خو بل شان یو کیفیت ته نور الدین زنگی ته حضور مبارک زین خودلیو خپل دشمنان خو پیجنی ورتویل د دې دا جانماز چت کا جانماز د ګټونو چوچته کولان دی غټه تخته پرته ده حضور مبارک ورته فرمایلی چې لاندې به تختم پرته تخته او چتا کا چې تخته او چتا کا چې وی قتل لاندې او لوی غار تل دی چې کم طرف ته د حضور مبارک روزه اطهر ده هغه طرف ته سورنګ کنستو نور الدین زنگی چوکته چې دا خو بالکل مغه منظر دی چې کم ماته حضور مبارک په مصر کې کم نقشې چولې هغه ته دن ورننه وته دو روایت مورخین لیکلي دي وای داسې دومره دا سورنګ کنستو دا کمی چې زړې زړې کلاګانې دي نو د دې د لاندې حفاظتي سورنګانې کنستي د کلانې باروخ کې وي څورځي وخت کې مونږ شاهي مسجد ته تلو شاهي کلا ته التم دا سورنګانې وخت کې دا کلا د لاندې او د خار نه بهر ته وخت کې دغه رنګ دغل تکم دی یو غار کنستو یو سورنګ او د حضور مبارک روزه ته سیده وخت کې نور الدین زنگی چې د خپل کسانو سره ورنه وته دو روایتونه او دو اقوال مورخین را نقل کړي یو دا چې د عمر فاروق سے خپې مبارک ښکارا شوی دا ظالمان دومره لري رسیدلی او یاد آوا چې دا سورنګان دومره لري پوریستو چې قریب وا چې د حضور مبارک جسد اطهر ته رسیدلی بهر تر وته نور الدین زنگی ورته وی وایي دا څه فلسفه ده دا تاسو چې دا دومره لري پورې مزل کړي دا خاور سره څه کوي د سرمنې نه تیلې جوړ کړي وي د شپې به چې څومره سورنګ کنستو خورې به راوستي هغه به په تیلو کې چولې په هغه بیکونو د سرمنو کې او په جنت البقیع کې تاریخ لیکي چې په جنت البقیع کې لزر صحابه کرام دفن دي په هغه صحابو باندې به خورې لګي لګي به په لګ لګ قبرونو باندې لګي لګي خورې چولې او دغه سورنګ کنستو حضور مبارک ته پته لګیدا دنیا نه وصال شوی خپل دشمن خو پیژني کړه پته ورته لګیدا چې دا بدبخت برارسیو د دې په یو میشن باندې راغلی نور الدین زنگی مدینه منوره خار ته د دوانه کسانو است خلک راجمه کوي راشه وته وی دي خپل داستان بیان کې تاسو څوک کې ورته مونږ خو يهوديان یو غیر مسلم یو په یو میشن باندې راغلی یو سم میشن دستاسو په میشن زمونږ داده چې د حضور مبارک دا جسد اطهر بدل ته نو باسو دا بلریکو بیا به یو غوغا جوړه کو چې دلته کې خوششته ناس دا مسلمانان راضي چې دا د پیغمبر علی السلام روزه ده مونږ په دې مشن باندې راغلی او چې دا خبره وکا نور الدین زنگی انتخاب خو نبی علیہ السلام کړو او خپل دشمنان ورته په ګوته کړو او د مصر نم راغلیو ستړ ستومانمو غوسه او جلال کې راغلیو خو چې د حضور مبارک د جسد اطهر خبر وکا تورې راو وستو د دوانو نه سر قلم کو او چې کلمه کو درې ورځې مدینه منوره کې نور الدین زنگی ګرځېدو او په چغو چغو جړل چې د کونینو سردار په ما باندې څومره لوی احسان وکړو چې په دې دومره لوی مخلوق کې زما انتخاب وکړو دا خدمت زمان اغشتو دا د حضور مبارک د طرف نه چې کله رحمت په جوش کې راشي نو بیا د حضور مبارک طرف نه په دې مخلوق کې چناو کیږي چې د چا انتخاب وکړو چانه خدمت والو او دام دی یاد ساتي چې دشمنان دي حضور مبارک ته ګوره پته لګي که د دنیا نه پردم دی حضور مبارک ته پته لګي چې دا مې دوست او دا مې دشمن دی د دوستانو مبارکه د خراسان د جام کلینا د افغانستان د خراسان د جام کلینا عبدالرحمن جامی دا د حضور مبارک یو عاشق دی دا د حضور مبارک یو محب دی دا د حضور مبارک یو ناتخوان دی د رنگ نه تک تور دی د بدن نه وچ کلک دی او د حج تراغو عبدالرحمن جامی سے چې دا درس نظامی کې فواید ضیائیه د کتاب درس کیږي په تصوف کې یو لوی سه پسالار دی یو لوی عاشق رسول دی خدا افغانستان دی او په دې افغانانو کې رب ذوالجلال لوی لوی مخلوق پیدا کړي لوی لوی خلک پیدا کړي یو پکې عبدالرحمن جامی سے بم دی دیراغو حج تا حج چوکو د حج نه بیا پیاده به خلک د مدینه منوره ته د حضور مبارک سلام تتلو
عبدالرحمن جامی سے په قافله کې روان دي مدینه منوره ته. حضور مبارک امیر د مدینه منوره امیر ته او گورنر ته خوب کې راغی، ورته وی د خراسان د جام علاقې نه عبدالرحمن را روان دی، خو ګورې چې زما خواته را پرې نه دی. نبی علیہ السلام ورته فرمایي گورنر ته په 817 هجری کې عبدالرحمن جامی سے پیدا شوی، ورته وی زما خواته را پرې نه دی او را روان دی، د رنگ نه تک تور دی او اوچ کلک دی، عبدالرحمن نوم دی او د جام علاقې دی. گورنر ته پته ولګی دا سحر سحر ټول سرحداتو باندې محافظین او پیردار ودرول چې قافله را روانه د عبدالرحمن جامیم دی پکې ګیره کې مدینه منوره ته داخل نشي. دویمه شپه شوه، حضور مبارک ورته بیا خوب کې راځي، وی عبدالرحمن جامی را روان دی، دنه درنه را نشي مدینه منوره ته. دویمه ورځ شوه قافله مدینه منوره ته را داخله شو، چې کتلې پکې کمې نښې نشانې چې حضور مبارک د عبدالرحمن جامی ښودلې وې، هغه کس یې پکې وموندلو، هغه ته سیټ تکو، زندان ته یې واچولو، جیل ته یې واچولو او با مشقته جیل ته یې واچولو. درېیمه شپه د حضور مبارک ورته خوب کې راغو دی گورنر ته، دی امیر ته ورته وی گورنره تا ته خو ما دا نه ویلي چې دله تکلیف ورکا، تا ته خو ما دا نه دی ویلې چې دی په زندان کې واچو او با مشقته زندان کې واچو، دته ولې دومره تکلیف ورکې؟ وی قربان ما سره فکر شو چې اسې نه دم څه خطرناک سوچ فکر دلته راوړي نو ما وی نقصان ونه کي، ځکه مې دی با مشقته قید کې دی واچولو. حضور مبارک ورته وی د عبدالرحمن چې د خراسان د جام علاقې دی دا خو زما عاشق دی او زما په عشق او محبت کې دومره لت پت دی، دا ګوګل دومره زما د عشق نه ډک راوړی دی او داسې یو نعت لیکلی یو قصیده و اشعار جوړ کړي که چرته کې زما د روزې سره خواته عبدالرحمن جامی صاحب د اشعار ویل وی بیا به زه مجبوره کېږم او د روزې نه به لاس راوباسم عبدالرحمن جامی صاحب سره به لاس مبارک ملاو. بیاسې نه بیا یو لویه فتنه د دې نه جوړه شي نو دې زما خواله دې خبرې دپاره مه راپرېږده. عبدالرحمن جامی به د خراسان نه په محبوب علیه السلام باندې سلام لیږو. عبدالرحمن جامی به په خپل خراسان جام کلي کې د حضور مبارک د سلام جواب اورېدو. په زړه کې یو تمنا وه چې د خراسان ته ماته سلام جواب را لیږي نو چې د حضور مبارک وطن ته لړ شم نو کیفیت خو به ډېر زیات بدل وي، ډېر مختلف وي چې د څو ملکونو نه رستو د کونینو سردار ما پیژنیم، مال د سلام جواب هم را کوي، زما عشق او عرفان او دا ولوله او جذبه مې پیژني او خلکو ته مې په ګوته کوي چې دا زما عاشق دی، دا مې دوست دی، دا زما یار دی، دی په ما باندې قصیدې وای، زما نعتخواني وای. نو عبدالرحمن جامی وای چې زه لړ شم او د حضور مبارک خواته نعتخواني شروع کما. د فارسی اشعار جوړ کړیو زمهجوری برآمد جان عالم ترحم یا نبی الله ترحم یا نبی الله. په خراسان کې دا اشعار ویلو یا نبی الله پکې دا خبره پکې نه وي چې دا به او دا بنوي، دا عاشقانو او د حضور مبارک دغه اشعار خوخمو. خو بیا غیرت داو کده چرته روزي سره دوي حضور مبارک کوي زبد روزین الله سره وباسم او د سره بلاس ملاو. نو حضور مبارک خپل دوستانم پیجني او خپل دشمنانم پیجني او بیا دا چې د چا په یاد کې راجم شوی دا صوفیا یو قادیانی بدبخت پیدا شو، هغه د نبوت اعلان وکړو او ټول مولیان چیلنج کو وای که چا کې جرأت وي زما چیلنج دی را دي شي ما دې ملامت کی نو زه به د خپل سوچ او فکر پرېږدم. یو مولا بیا نو چې دله جواب ورکړی وی دغه په پنډۍ کې او په پنجاب کې پیر مهر علي شاه ګوړلوي سرکار دی را پاسېدو وی تا چیلنج کړی مولیانو ته وی زما چیلنج دی وی ستا چیلنج ما ته قبول دی. پیر مهر علي شاه صاحب د دغه بدبخته چیلنج قبول کو او ورته وی د خلکو په وړاندې به زه تا ذلیل او رسوا کوم او میدان د مناظرې وټاکلو. شاهي مسجد په لاهور کې د میدان د مناظرې وټاکلو او ټولو خلکو ته دعوت ورکو چې راشئ، یو طرف ته بدبخت قادیانی دی
او بل طرف ته یو عاشق رسول پیر مهر علی شاه ګوړلوي سرکار رحمت الله علیه. او دغه بدبخت رب ذوالجلال داسې کمال ورکړو چې دغه کتاب راواغشتو پن به راواغشتو په دوانو لاسونو کې به ونیو او لیکل به شروع کو د دې طرف هم لیکل کول او په دې لاس به د دې طرف لیکل کول په دې طرف به هم لیکل کول او په دې طرف به هم لیکل کول خو چې لیکل به وکړه چا به پړاوله به ټول سم لیکل شي. دې بدبخت کې دومره کمال په دې ګوتو کې ورته وی راځه قلم راواله زبم راواله موتم راواله خلق را جمع دي وی وایا وی څنګه پاس بکو وی یو لاس کې تم قلم ونیسا په بل لاس کې به زم قلم ونیسم. دا قادیانی ورته وی تبم په کتاب کې او کاپی کې د دې طرف لیکل شروع کې په دې بل لاس په دې بل طرف لیکل شروع کې مونږ خو په یو طرف لیکل کولی شو هغه بیا د یو طرف پړاویږي خو که په دې بل طرف مو لیکل شروع کو نو لیکل نشو کولی او که چاوم کو نو بیا به پړاوي سو که خو بکګي وږي کرخي. دې بدبخت په لاس کې دا کمالو چې د دې طرف به هم لیکل کول د دې بل طرف به هم لیکل کول چې بیا به د دې طرف پړاول هم به صحیح پړاوېدل چې د دې بل طرف د پړاول هم به صحیح پړاوېدل داسې لیکل به کول. پیر محل شاه سے وی دا خو کمال نه دی ګوتو کې چې د قلم کې خو دغه خو لیکل کوي کمال دا د قلم کې دا او قلم ته وای چې را پاسا او اولی که چې زه بر حق یم هغه بدبخت ته پته و چې قلم څنګه را پاسي چې دا قلم کې د مو پاسا او لیکل شروع کنو دا خو پاسی نه. دا خو رب ذوالجلال بعض خلق لا دا کمال او خصوصیات ورکړي او دا چې د اوسنو خلکو سوچ فکر له شروع کې دی خو منی نه دا کرامت ته دا عقل خلاف ته. او سليمان عليه السلام تخ په پاوا روانو دا غدا معجزه وا. مریم بیبی له به موسم میوه براتلی دا غي دا کرامتو دا کرامت ته عقل پدې کې کار نه کوي چې څنګه سپوږمې پمن دوشوا سپوږمې ته خو زم داسې کوم دا نه دوکیږي او پیغمبر چې وته کوي بیا دوکیږي خدا معجزه د عقل خو نه مني. پیر مهر شاه سی وی قلم ته دی وای چې را پاسي او چې ته برحق کې ودی لیکي کنه هغه ودا څنګه را پاسي هغه وی صبر او کزه ورته وېما وای تاسو یو طرف ته شه خلک یو طرف ته کو بل طرف ته کو خلک وی کدی رشا قلم ته وی چې را پاسه او دا خبرو لیکا چې قادیانی برحق دي څه خلک یو طرف ته کو سه بل طرف ته منځ ځان لکلو کو وی ما ته متوجی شه خلک متوجی شو غوی کدی قلم تی را پاسه وی کته چې خلک په یو طرف بل طرف شو وی قلم ته ګوره خو چې قلم ته کو ته دمن نغل ورو تختې لاړو تختې چرته قلم ته وی چې پاس خلق راجم شو. پیر مهر علی شاه صاحب ته وی قربان کدی پتا مخ کې شو تا ته ویلو چې قلم ته وی پاسه چې قول کی لا اله الا الله محمد رسول بیا به قلم پاسې دو نو حضور مبارک خپل دوسم پیجن یو خپل دشمنم پیجنی. پیر مهر علی شاه صاحب وی زه خو د پندانه په خپل نیم راغله شای مسجد تخپل نیم راغله د قلم دا خبره خو زه د ځان نه کومه دا خو د کونینو سردار امام الانبیاء بیگا دربار رسالت کې زما شمه بلشوا او د کونینو سردار را ته فرمایي پیر مهر علی شاه پنده کې سکے لاړ شای مسجد ته بدبخت راغله دي د نبوت اعلان کړي دي خلکو په وړاندې رسوا کا قلم توایا چې پاسا کلمه طیبه ولیکا کما چې پارش مو الله باندې لیکل شوی دا. پیر مهر علی شاه سے وی د کونینو سردار زما انتخاب کړي دي وی زه خدا حضور مبارک د طرف نه یو سفیر راغلی ما یو متکلم راغلی ما یو وکیل راغلی ما او زه چې قلم ته وایم پاسه نو څنګه باندې پاسي دا قلم د چا د خاطر دی مونږ د چا د خاطر یو که صورت د محمد نوې پیدا کړي به خدای نوا دا دنیا. حضور مبارک خپل دوسم پیجنی او خپل دشمنم پیجنی. خدام یاد ساته چې بیا څوک د رب ذوالجلال د محبوب نبی دوستان چیړي چې چیړي نو بیا ګورې هغې دنیا هم ذلیل او رسوا ده او آخرت هم بیا ذلیل او رسوا دی. چام چې د پاکو خلکو پسې خنداګانې او ټوکې مسخري کړي نو هغه خدای پاک ذلیل او رسوا کړي. هغه قادیانی بدبخت بیا داسې شو چې کموډ د پاسه بیا مردار شو خولې په کموډ کې دننه ورننوتې وه داسې بیا ذلیل او رسوا شو. زمونږ باباجي صاحب پسې یو کس راغو هم د دې علاقې د ډېر لوی عالم نوم یې نالمه بیا به دا بعضې خلکو دا تندي لږ تراوه غونته شي چې مونږ څوک نه چیړې مونږ هم بیا ډېرې پستې نرمې خبرې کوو د حضور شان بیانو خو چې څوک مو چیړو نو بیا خو ته پته ده چې زمونږ مشران هم بیا نه پرېږدي
بس زمونږ نیکه به د الله ذکر کولو، ذکر او فکر کې به لګیاو چې ته براغې تا ته به هم دا ذکر کوه، بل براغو هغه ته به هم دا ذکر کوه. خلکو کته چې یاره دا څنګه چل دی، دلته کې دا مجلسونه جوړیږي او بس دا د ذکر اسکار یو ولوله ده، نور خلک هم شته خو هلته خو دا خبرې نشته. مولا راغو ځان سره دلې دلې کتابونه راوړه، مولا سره خو بل څه نه کنه، دلې دلې کتابونه یې راوړه. باباجي صاحب خو د الله په ذکر کې مینه کې مست لګیاو، دا خدای ذکر کول. وی باباجي صاحب وی ولې وی ته خو د الله ذکر په تیزه کې، ها د خدای ذکر په تیزه کې. زمونږ یو ملګری اکبرپوري ته تللی وي، ما ته ویل ته کې داسې خلکو چې مونځ وکړو وی لا اله په تیزه وي چې دا کم خلکو مې سی وی لا اله په تیزه وي، مې د بل چا نوم یې خو نه اخېستو وي نه، مې ښه ده چې خدای ذکر کولو په تیزه باندې مې دا جوړه مسلمانانو خدای چې یو مني د هغه ذکر کولو بیا به هم دقه شان ما ته ښکارېده. مونږ دومره ناشنا یو چې د خدای ذکر په تیزه کې او که په مزې کې، خو د خدای ذکر کې که تیزه مقدتی په تیزه کو کینی په ځان صادر راخور که په مزې کو ته چا منې کړې. دغه مولي صاحب هم راغو، لوی لوی دلې کتابونه یې راوړه او مخې ته یې کېښوده. وایي ته دا په تیزه ذکر ولې کې، وایي په تیزه ذکر ولې کې. نعوذ بالله، ولی خدای پاک کون دی چې اوري نه چې په تیزه ذکر کې. دا بعضې پکې وایي که نه په د قبرونو باندې دا غلافونه ولې اچوي، وایي د دې مړو ولې یخني کېږي. نو غلاف او صادر چې څوک اچوي ولې دا د یخنۍ د وجې اچوي. خانه کعبه باندې چې خلک غلاف اچوي ولې خانه کعبې یخني کېږي څه، خو د دې خلکو ذهنونه ګنده دي. دا غلاف چې دی دپاره چې دا د یو عظمت او تعظیم دپاره چې ادیره کې څومره قبرونه څوک خو پې غلاف نه اچي، خو چې کله یو خاص یو شهیدي د علماوي د نیکانو خلکو قبري بیا د هغې پهچان د دې په وجه باندې کېږي. د یخنۍ د وجې څوک غلافونه نه اچي ولې په خانه کعبه یې یخني کېږي څه، 4 کالې دومره د سرو په تار باندې هغې باندې لیکل کېږي، لوی لوی تانو خو بړستنې دې تاوی که نه، خو دا خو یخنۍ د وجې نه، دا خو د تعظیم او د عظمت د وجې نه خلک په دې باندې دا یو نشان اچي، دا یو غلاف پې اچي. دا مولي صاحب هم راغو دلې دلې کتابونه یې راوړه، وایي ته دا په تیزه ذکر کې. نو باباجي صاحب ورته ویل ښه وایي دا په شریعت کې نشته وي نه که نه، وایي کم کتاب لیکلی وي، دې ټولو کتابونه لیکلي وي، ته لږ ما ته وښایه. کتابونه یې راواغېشت، وایي دا دي دا پلانې څپه پاڼه یې پکې را ماته کړې وه، هغه څپې چې راړوله هغه داسې څپه وې، داسې څپه وه چې کومه پاڼه به یې راړوله به داسې څپه وه. مولا کتابونه څه پرېښودو څه وتښتېدو، لاړو دا خو جادوګر دی. نو دا هغه خلک دی چې دا د خدای دوستان تنګۍ خپله ذکر نه کوي، بل هم د ذکر نه منې کوي. داسې ډېرې خبرې دي، خو موږ به د خدای ذکر کوو، موږ به دغه خلکو ته هم د هدایت دعاګانې کوو، موږ به دغه خلکو ته هم د خیر او د برکت او د هدایت دعاګانې کوو چې رب دې ته هم هدایت نصیب کړي. او چې بیا هدایت په قسمت کې ني نو موږ خو به خپل ذکر اسکار کوو که نه. رب دې زمونږ د حاضري خپل در کې په ډېر څه قبول او منظور کړي، او رب ذوالجلال دې دا مجلس کې چې چا شرکت وکړو ناست یې پکې وکړه سې پکې واورېده، رب ذوالجلال دې زمونږ د ګناهونو دپاره عظیمه کفاره وګرځي. دا وختینې مسله ټول یاد ساتئ، کم از کم هر یو کس په کال کې یو پیرا خپل اجره کې بیٹک کې او په جماعت کې میلاد شریف کال کې یو پیرا کوي، په هغې کې به دغه شان نعتخوانان نعتخواني کوي، یو مسله به پکې بیانېږي، درود شریف به ویل کېږي. نو بیا به پوره کال دپاره علما فرمایي چې د هر قسم آفت مصیبت نه به تاسو محفوظ یې. دویم نمبر یو ضروري خبره کومه، او بیا چې کوم اوراد او وظایف زمونږ باباجي صاحب زندګۍ کې ویلي هغه به وویلي شو، بیا به اختتامي د ټولو دپاره د خیر او د برکت ویلي کېږي. ضروري خبره دا ده چې دلته زمونږه چې څنګه د تصوف دا سلسله روانه ده، ماهانه پروګرامونه هم کېږي، هفتوار مجالس هم کېږي، کال کې دا 3 ورسونه هم کېږي او یو میلاد شریف هم کېږي. دې کې خو موږ شرکت کوو، دا سلسله هم روانه ده. او ما وختي ویلو زمونږ د دې ځای خصوصیت دا دی، دا د دې پاکو خلکو هغه نظر دی چې دلته د تصوف دا سلسله هم روانه ده، او ورسره سحر نه د قرآن مجید درس دی، درس نظامی ده، ترجمه ده، احادیث د دې درس هم کېږي، ماسپښین هم درس کېږي، مازدیګر مونځ پسې هم د احادیثو درس کېږي، او ماسخوتن د قرآن مجید ترجمه کېږي. دغه سلسله هم روانه ده. دا زمونږ د دې ځای خصوصیت دی، دا زمونږ د دې ځای یو امتیازي حیثیت دی چې رب ذوالجلال مونږ ته د محلې والا ته دا زمونږ په قسمت کې ګرځولي دي. ستاسو په حضور کې مې دا درخواست دی چې دلته کې درسونه د تصوف درسونه کېږي، کم از کم
کم از کم د خپل خاندان نه یو بچی دا دی الله دین له وقف کې، یو بچی کم از کم د الله دی دین له وقف کې. دا بس تاسو د پاره یو وظیفه صدقه جاریه یو سلسله به تاسو پسې زمونږ ډیر خلک داسې لاړ شي رستو بیا داسې خلک ني چې هغه د پاره دا یو صدقه جاریه وګرځي. اول نمبر خو په دې باندې ټول سوچ فکر وکړي که کم د لری ځای خلک دلته د پاتې کېدو تنظیم هم شته، چې کم د چم گاون خلک دي نور مدرسې مشته خو هغه لګي لري دي دا نږدې ده دلته هر درجه پڑھاویږي هر کتاب پڑھاویږي خو اطمینان سره د دغه پاکو خلکو برکت هم دی را سره په ذمہواری سره. ما وختي ویلو زمونږ سره چې کوم لکان دي ماشومان دي د سر نوالی تر خپو پورې په شریعت باندې مونږ برابر کړو باطن دی رب ذوالجلال خسته کی په شریعت به مونږ برابر نو خپل بچي داسې مدرسې مشته جاله ټوپه متن پریدي پټکی خلره خبره دی دا څه پرس خونه دي نو د علم هم خودم رچ دا تکم نه خو سر پیدا کوم څه پرز نه دي خو په شریعت به مونږ برابر باطن به رب ذوالجلال تسپارو. هر یو کس ته پکار دی چې د خپل خاندان نه کم از کم د خپل کلی نه کم از کم د خپل مالی نه کم از کم یو ماشوم د الله دین له وقف کی. او دویم نمبر دا ده چې کم مشران دي هغه د ماشوم د ورکولو یا د ماشوم د دین ته وقف کولو دغه قدرت ختم دی بیا کم از کم چې د دینی طلباو سره کومک او امداد کوي او بیا زمونږ د خانقام د مدرسم د درسګام د دغه کمره دغه شان ده داسې ده اخوا د کمرو سلسله ده مونږه مټیریل سره وړي دي صفاتی نو که بیا څوک داسې کشرانی نه چې هغه دین له وقف کی کم از کم چې په دې تعمیر کې خو مونږ سره یې سو کی که ته سبقونه وې ستا د خاندان څوک نه نو دا یاد ساته چې زه به نیمه او په دې ځای کې به درس قرآن او درس حدیث پڑھاویږي څومره اجر چې دغه طالب ته ملاویږي د دې په ډبل به دغه چاته ملاویږي چا چې په دې سوچ کې خپل حصہ چولې ده. دا دوه خبرې دي یا د امداد دی او یا د خپل خاندان نه کم از کم یو بچو یو فرد د الله دین له وقف کې. رب ذوالجلال دې ما ته بیا مونږ تاسو ټولو ته په دې باندې پوره د عمل توفیق را نصیب کړي. درود شریف اوچت आवाज باندې